زما سره چې د ټریننګ کمی روپۍ وي په هغې خو مې دغه غریبانان آزاد کړو، خو د دادا م زمانه ډېر امیدونه و، اوس به دادا له څه جواب ورکوما؟ نشانه بچیا، د پولیسو په نوکرۍ کې پاس شوی، خو مخکې څه کول پکار دي؟ او دادا، په پولیسو کې پاس شوم، اوس شپږ میاشتې ټریننګ دی او په هره میاشت باندې 10,000 روپۍ لګي. نو زه دا سوچ کوم چې دا پیسې به مونږ د کم ځای نه وړو، زموږ خو غریبي ده. های زیشانه بچیا، دا نیستی خو زمونږ د عمر ده، دا به نه ختمیږي. خو الله دې خیر کړي، د الله نه به سوال کوو، د الله نه به تمه کوو. یو 10,000 روپۍ مې د خپل ملګري نه راغستې دي، دا 10,000 روپۍ مې قرض کړي دي دا والا. او الله دې خیر کړي، خو ته خپل ټریننګ پوره کړه، انشاءالله زه به کوشش کوم او الله به یې پوره کوي. ټیک ده دادا، ټیک ده، الله دې په دواړه جانه کامیاب کړو بچیا. زه به تا ته دعا کوم، نفلونه به کوم، د خپل رب نه به غواړم چې یا الله زما بچی کامیاب کړي. الو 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 الو، اواز نه راځي، ورګه بار ته وځم. جو صحیح ده صحیح ده. او جی جی، اوس آواز راځي. الکه زیشان خبرې کوي؟ او جی زیشان خبرې کوم. نو دلته په دې لښ کې خو ستاسو نومو ته خو ټریلنګ لرا نه لی، ته کوم ځای خانه؟ سر جی، زموږ په کور کې څه مسئلې دي، نو زه دې ټریلنګ نه نشم درتلی. الکه دا څه وې؟ ټیسټ دې پاس کو، میډیکل دې پاس شو، اوس شپږ میاشتې ټریلنګ دی، نو ته دې له نه راځې؟ جی زه ډېر په معذرت سره یم چې زما هر څه پاس شو، خو زموږ لږې مسئلې دي، زه نشم درتلی. ګوره زیشانه، ته به دې ټریلنګ له لازمي راځې، ستا به په دې ټریلنګ باندې 1 روپۍ هم نه لګي، خو ته به دې ټریلنګ له راځې. جی دا دومره احسان تاسو په ما باندې کومې خبرې کوئ؟ ګوره زیشانه، زه په تا باندې احسان نه کوم، خو ته یو ایماندار اخلاصمنې،
نو ستا په شانتي د ایماندار کسانو زمون پولیس ډپارټمنټ ته ضرورت ده. ګوره زیشان تا چې وخت کم ایمانداری وکړه کنه هغه زما په مخامخ باندې ته یو غریب سړی حمایت ته وکړه، خپل د ټریلنګ روپۍ دې راواغستې او د هغه په معامله کې دې ورکړې. نو ستا په ټریلنګ باندې چې څومره خرچه کیږي هغه به زه کوم، او زه به دا کوشش هم کوم چې تا ته پولیس ډپارټمنټ کې ښه وده میلاو شي. مننه جی، مننه جی، تاسو ته ما خپله مجبوري نه شوی ویلې، خو الله پاک په ړونو عالم دی. ټیک شو جی، ټیک شو، ټیک شو، دا مینه کنه الله پاک زما په دونه خو باندې مالا دونه غټه خوشحالي راکړه. یا الله ستا لک لک شکر دی، لک لک شکر دی. ورګه چې خپل بابا باندې زیره وکړه. بالکل صحیح خبر ده، چرته هم خک ول زای کیږي نو. دا زیشان د دې کس مدد نه دی کړی، بلکې الله پاک د دې کس په برکت زیشان ته لارې اسانولې. که چېرې تاسو هم خپلې لارې اسانول غواړئ، نو د نورو خلکو مدد کوئ، د نورو خلکو په کار راشئ. دا ویډیو د صدقه جاریه په طور باندې د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. بیا چغه وا اول به دې ووم بابا سما. نه نه نه، اول به مال خواله راش دی، خان دی جوکر، خان دی کنه، خنداګانې دي دنه. ته مال رالی چې ما تا ته وی دی ووا، نو بیا به الو وایې. صحیح ده چې لږ ټایم ما یم پکې ورکوم سیډ میوزیک لا. صحیح ده، ته به دې نه سې کې ګوره زیشانه، ته ما چې به زه دې سکېږم بیا به خاندم. اوه خاندې به، خو دی به نه سې کې. خوا دې دقه دقه دقه، ته به انټر کوې شي نه پوهېږه. رېډي پوهېږم، ته دغه دغه شان پټ ودرېږه. ښه شان نه وسولېږه. رېډي وای و دې خاصه. السلام علیکم مرګرو، ته شیر رحمان پټ یو. مونږ تاسو ته په ایڈوانس کې لک شانتی شو کو چې شیر رحمان څنګه کار کولی شي، کلی شي زموږ په شان نخلی را نخلی کنه. نو شیر رحمانه زور زپی بسم الله کته زنجیر رانچو. زه صحیح ده، څه مسئله نشته، کسان شته دا مطمئنه، کسان دا ګوري ګوره به ګوري ان شاء الله تعالی. پیمانه دکاندارا اوس دلته پټ شوی یا دا هغه غریب سړی نه دی او پیمانه باندې 1 کروڑ روپۍ واله چې هغه غریب دی دادا، هغه د کم دی نه دا 1 کروڑ روپۍ راوړي. او کنه یا تا غریب نه دا صحیح ده. تاسو په زمونږ ډېرې خاکې کې چې شیر رحمان پکې د پولیس کریکټر کوي. ۱ کروڑ روپۍ راغلې کړې.
دی سړی لور دی هغه کړی و یو کروڑ روپۍ ډیمانډ تي کوو یو کروڑ روپۍ ستا اکاونټ راغلی یو کنا دی سړی لور دی هغه کړی و او د یو کروڑ روپۍ ډیمانډ تي کوو ستا اکاونټ ته یو کروڑ روپۍ راغلی یو کنا یو کروڑ روپۍ دیوې او پورې یو کروڑ روپۍ چې کله ستا اکاونټ ته درالې دا غینا بعد ما ستا اکاونټ ته راغلی ستا اکاونټ ته روپۍ راغلی او زه تا پېژنم او مجرم هم ته